د مرګ او د ژوند هېڅ پته نه لګي. ستا د کفن کپړه بازار ته راغلې ده، چېرته په یو تان کې به پرتی او اچانک به هغه دوکاندار په دغه تان باندې قینچي کېږي. څه چلو شو؟ حاجي صاحب وفات شوی دی، مولانا صاحب وفات شوی دی، مړه پرون من سره ناسو. وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون كل نفس ذائقة الموت وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور كل من عليها فان كل من عليها فان. دا دنیا لغو لعبدا، دا خو اسی تماشی دی، دا خو اسی تماشی دی، هیڅ پته نه لګي. یو ورځ به د ملک الموت سره ملاقات وشي. من کتلی دی دی ورله دا زنه په سپینه کپړه باندې تړلي که نه. زه وایم ته به مړې، ستا ټیک ټاک به خلک ګوري، ستا بې حیایي او فحاشي به خلک ګوري. اوس که ته په دې ناسته باندې یو سوچ کې نو کېدای شي دا خبره ستا سمجھ ته راشي. دا چیغې هسې نه دي، دا عارضي جذبات نه دي. رب کائنات چې کوم حقیقت بیان کړی دی حقیقت دی. سب ڈانٹ بڑا رہ جائے گا جب رات چلے گا بنجارا حقیقت دی. پولیس رات څومره خوفناک نوم دی. یو صراط هلته دی، یو صراط دلته دی. که په دې صراط باندې سیده لاړې نو هغه صراط آسان دی. راځئ د قرآن رهنمایي، د قرآن رهنمایي. وإن منكم إلا واردها كان على ربك ختما مقضيا. یو ورځ داسې ده پولي صراط به وي، یو ورځ داسې ده ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. څوک به پرېوځي، څوک به پورې وځي. ښه وامتازوا اليوم أيها المجرمون. مجرمان جدا، نیکان جدا. یو ورځ داسې ده ووضع الکتاب او ستا عملنامه ستا رجسټرې به رب ته مخامخ کېښودل شي. ښه او یو ورځ داسې ده ان یوم الفصل کان میقاتا، د جدایۍ ورځ. او یو ورځ داسې ده لقد احصاهم وعدهم عدا. او یو ورځ داسې ده وکلهم آتیه یوم القیامت فردا. یو ورځ داسې ده یو یو به را جمع کېږئ، خپل رب ته به مخامخ کېږئ. یو ورځ داسې ده دا ساګانې همیشه نه دی. ثم یمیتکم، مړه کېږئ به، مړه کېږئ به، مړه کېږئ به. او بیا مرګم همیشه نه دی. ثم یحییکم، را ژوندي کېږئ به، را ژوندي کېږئ به. او بیا ثم الیه ترجعون. او یو ورځ داسې ده بیا به خپل رب ته مخامخ کېږئ که نه. دا د زندګۍ هغه حقیقت دی. دا هغه سبق دی چې موږ نه هېر شوی دی که نه. د پراپرټۍ دفتر کې مصروفه دی، ګیمونو کې مصروفه دی، موبایلونو کې مصروفه دی. څوک بانګیان لوبوي، څوک چرګان لوبوي. او بانګیان او چرګان خو څه کوي، هغې خو بیا هم دومره نقصان نه کوو. اوس د سوشل میډیا او د فیسبوک په ذریعه چې کومه بربادي روانه ده که نه، زړه کې مې درد پیدا شي چې د هغه بې حیایۍ وضاحت زه په الفاظو کې نشم کولی. د لږو غوندو روپو د خاطره، د لږو غوندې ګفټونو د خاطره، د یو څو روپو د خاطره، د لږو غوندې شهرت د خاطره نن د مسلمان خور او لور په هغه پلیټ فارم باندې ناسته ده. ای خورې ته چې مړه شې که نه، ته چې مړه شې قبر نه خلک څادرې تاو کړي. هغه د کور مشران وارثان د دې تابوت نه او د جنازې د کټ نه ډېر چاپېره ولاړي. ښه ډېر چاپېره ولاړي چې زمونږ په دې مړي باندې د چا نظرونه لګي، چې خښېږي قبر نه څادرې تاو کړي، چې د چا پې نظرونه لګي. که دې ته غسل ورکوي په پرده کې ورکوي چې د چا پې نظر ونه لګي. په کفن کې ستا کپړې سیوا دي، ستا د حیا خیال کوي. ښه ته چې مونځ کوې د سړي غوندې مونځ به نه کوې، د سړي غوندې غوږونو له به ګوتې نه وړې، د سړي غوندې رکوع به نه کوې، سجده به نه کوې، قیده به نه کوې. ته به سبا مروه کې منډې نه وهې. ستا د حیا فکر دی ورسره. موږ په چغو چغو باندې ستړي شو. موږ د بیبي فاطمې حیا بیانو، د محمد رسول الله لور فاطمه د پرتوک په کپړه باندې دویمه کپړه تو کړې وه. چا ورته وویل دا ولې؟ وایي چې زما د پرتوک په کپړه باندې د غیر نارینه نظرونه لګېږي. ناوې چې د کوره وځي په سر باندې ورله قرآن نیولی او ټول واده په خرافاتو کې، ټول واده په ډولکو باندې
واجو کې بار نه ډولکی مار راوستی دی صاحبه او په کور کې دننه د زنانو په منځ کې ولاړ دی دا د بې حیایۍ انتها به موږ د جهنم کندو ته وغورځوي ستاسو په دې منځ کې دا ماشومان ناست دي دوی له تاسو څه سبق ورکوئ تاسو به بل عبدالقادر جیلاني پیدا کوئ او که نه تاسو به بل سلطان صلاح الدین پیدا کوئ او که نه ما چغې کړې ما وی سلطان صلاح الدین ایوبي را ژوندی شه راپاسه د دې خپل قبر نه د دې فتنو په دور کې موږ بل سلطان صلاح الدین نشو پیدا کولی اخو د ګانو بجانو نه دی وزګار اخو د ټیک ټاکو بې حیایۍ نه دی وزګار که نه وړوکې هلک ملګرو راته ویډیو راولېږلی مولانا صاحب په دې بیان وکړه ما ویل زه به په څه باندې چغې واما وړوکې هغه ډېر کم عمره دی لاړې په سرونو باندې لوپټې واچولې او ګډېږي سوال درته کوم مه کوه ما ته وګورئ زما په دې څادر باندې اور بل دی زه به یې مړ کوم او که تماشې به یې کوم هغې مور ته سوال کوم چې خپل بچی همداسې پرېښی دی هغې پلار ته سوال کوم چې غټ موبایل یې ورله په لاس کې ورکړی دی او دا ټیک ټاک او بې حیایي او دا د ګناهونو په دلدل کې ډوبېږي روان دی او دا پلار ورته غږ نه کوي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو قو انفسکم څومره زاری ده څومره مینت دی څومره دردونه دي که نه تاسو درد پېژنئ درد څه ته وایې وی د دې اور نه خپل بچي وساتئ خپل اهل و عیال دې وساتئ داسې اور دی که نه جس آگ کا ایندھن انسا ہے اس آگ کا عالم کیا ہوگا په دې کې هر هغه سړی شریک دی چې د لوپټه په سر کړې ده او هغه دې اپریشیټ کوي دله حوصله ورکوي دې چې تلاوت وکړي دله حوصله ورکړه دې چې قرآن یاد کړي دله حوصله ورکړه دې چې د ختم نبوت دفاع کوي دله حوصله ورکړه دته انعام ورکړه دې چې تکبیر یې ولا سره مونځ کوي دته انعام ورکړه ولې تا ورته په کور کې غټ سکرین لګولی دی غټ موبایل دې په لاس کې ورکړی دی سبا دغه مشر دغه مور مونږ ته سوال جوابونه کوي وایي مولانا صاحب دې بچي ته مې نصیحت وکړه دې بچي ته مې نصیحت وکړه موږ سره په خوا کې ناستي د دې سترګو نه د وینو څاڅکي کېږي د بچي د لاسه غمجن دی که نه ما ته وګورئ لخته په شنه کې تاویږي ښه دا چې وچه شي که نه دا چې وچه شي دا تاویه بیا ماتېږي که نه دی ماشوم دی ستا په لاس کې دی که نه د ده تربیت وکړه د ته جومات وښایه د ته قرآن وښایه دی د علماو په مجلس کې کښېنه چې خبر شوې راولګېدو خپل پلار یې وویشتو وجه څه وه پلار ورته وایي دا ټیک ټاک یې بې حیایي مه کوه وایي ته ما د ټیک ټاکو نه منې کې ته ما د ګیمونو نه منې کې ته ما د خپلو عیاشو دوستانو نه منې کې یو ډزې دې پورته کو تربیت لازمي دی ورکوي بیا دوی له په لاس کې د قرآن ورکوي که نه موږ به کتل سینه پورې به سپاره نیولې وه مولانا صاحب مدرسې ته روان یم د تربیت جنازې وتې دي که نه ګاډي کې روان وم مخکې رانه یو ماشوم ناست و یو مشره ښځه ورسره ناسته وه داسې معلومېده چې مور یې ده او تقریبا داسې د 9 کالو 8 کالو 10 کالو یو وړوکی هلک و او موبایل ورسره و د خپلې مور په خوا کې ناست و که نه او هغه فحاشي کتله چې زه تاسو ته نشم ویلی